مګر زه تاسو ته دا خبره کوم او په زغرده یې واورئ تاسو د پښتنو تاریخ 15,000 کلن تاریخ دی. اول تاسو پښتانه وایي 1,400 کاله کېږي چې تاسو مسلمان شوي یاستئ. 15,000 کاله کېږي چې پښتانه یاستئ او 1,400 کاله کېږي چې مسلمانان یاستئ. دا تاریخ دی زه نشم بدلولی. دغه نه مخکې اسلام هم نه موجود ولې تاسو موجود وایي. مګر راځئ دا پوښتنه وکړو چې پاکستان څو کاله کېږي چې د کورې په مځکه او د نقشې په مخ را پیدا شوی دی؟ 40 کاله. 40 کاله کېږي چې پاکستان د نقشې په مخ را پیدا شوی. نو سوال را پیدا کېږي چې مخکې پاکستان چېرته و؟ د انګریزانو په لمنه کې. موږ چې 15,000 کلن تاریخ لرو، موږ چې 1,400 کاله کېږي چې مسلمانان یو، اوس د 40 کالو یو پیدا شوی هېواد هغه هم په راځي د اسلام درس کوي. اوس ټول افغانستان خلک په منطقې کې او په جهان کې ټول خلک، ټول دولتونه ورو په ورو دا خبره او دا قضاوت کوي چې دلته معقول خلک ناست دي. مسلمانان دا حکم کوي، نور هېوادونه دا حکم کوي، ټول بین المللي حکومتي او غیر حکومتي اجتماعي او سیاسي سازمانونه دا حکم کوي او ګروپونه دا حکم کوي او دولتونه دا حکم کوي چې اوس د جنګ مسؤلیت د موږ په غاړه نه دی. اوس د جنګ مسؤلیت د دوی په غاړه ده. ځکه موږ د سولې اواز پورته کول او وایي چې موږ سولې ته حاضر یو. دوی وایي چې موږ جګړه کوو. ځکه که دې نه وروسته څومره وینه دلته تویېږي د دې مسؤلیت به د دوی په غاړه وي. د دې خاطر نه چې د موږ دا اواز یعنې د سولې اواز د قرآن عظیم الشان د حکم سره سم وو، د اسلام سره سم وو، د خلکو محبوب واقع سو او د خلکو دپاره مقبول واقع سو او جهان تایید وګرځېدلو. موږ قاطع تصمیم لرو او ټینګه اراده لرو چې په دغه لاره باندې یعنې د خلکو دپاره د سولې او امنیت تامین دپاره ګامونه پر مخ واخلو. موږ د دې هیله لرو او هیله مند یو او آرزو کوو چې دلته ذاتي افغانستان جوړ شي، سمسور افغانستان جوړ شي، بېرته همغه تاریخي کندهار را ژوندی شي، بېرته دلته په کندهار باندې په کندهار کې د احمدشاه بابا لوی سفر بیا په خوښۍ سره خپل جشنونه او عیدونه ونیسي، بیا په خرقې مبارکه کې لمونځونه وسي او بیا یو ځل دپاره چې په ټول تاریخ کې یو ځل دپاره خرقه مبارکه راوتلې وه چې دا بلا او وبا د موږ له سره ایسته شي، د جنګ وبا او بلا یو ځل به بیا دا خرقه مبارکه راوباسو او د دې په برکت به زه دعا وکړو چې هېڅکله داسې مصیبت زموږ په دې هېواد افغانستان او په دې ښار او په کندهار را نشي. دا زموږ تصمیم دی، دا زموږ اراده دی، دا زموږ خبرې خدای دې وکړي چې واقعي وي. ځکه چې وایي که هغه خبرې چې د زړه نه را پورته کېږي نو په زړه کې وي. خدای دې وکړي چې ستاسو په زړونو باندې ناست وي. زما دا هیله وه، دا څو خبرې مې وې ستاسو خدمت ته مې در تقدیم کړلې او خدای دې تاسې ژوندي ولري. د تاسو د توجه څخه تشکر کوم.